اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. نننی کلاس زمونږ دی انسرټ کیپشن. تاسو به چېرته کې په دې بیالوجي په کتاب کې یا په مختلف قسم نور د ماشومانو په دې ساینس په بوک کې اکثر چېرته داسې لیدلي چې یو پکچر چې نو هغه په یو پیج په یو ځای کې لګولی او هغې له یو نوم ورکړی فیګر 1 یې ورته لیکلی یا ورته فیګر 2 لیکلی، خو دغه تصویر چې بیا کله په دې بوک کې په بل ځای کې به کارېږي نو هلته کې هغه تصویر بیا نه لګوي، خو دا یو سره لیکلی چې سی فیګر 1 یا سی لیکلی لکه، او دغه تصویر چې کم نوم یې هغه یې ورسره لیکلی. دغې دپاره موږ استعمالوو انسرټ کیپشن. ستاسو د پوهې دپاره به زه یو تصویر انسرټ کړم. انسرټ پکچر فار ایگزامپل دا تصویر ما انسرټ کو، سایز به له دې ځینې وړوکی کړم، دلته 4.88 دی، زه به له 2 ورکړم چې وړوکی شي تاسو ته اندازه لګي، یا به یې ښه ورکوټی کړم لکه 1.5 به ورله ورکړم. کلیر شو؟ اوس دې تصویر له به زه یو نوم ورکړم. نوم د کوم ځای نه ورکولی کېږي؟ ریفرنس له به راشم او انسرټ کیپشن به کلیک کړم او دا فیګر 1 د دې نوم شو، بس اوکې به کلیک کړم. او دغه شانتي که بل تصویر زه انسرټ کړم په بل ځای کې، انسرټ پکچر فار ایگزامپل دا تصویر شو، د دې سایز به هم زه 1.5 ورکړم، 1.5. نو دې له به هم نوم چې دی ریفرنس شو انسرټ کیپشن، دې ته به اتومیټک فیګر 2 راغلی. اوکې، دغه شانتي یو بل تصویر مخې له راغی، دلته انسرټ پکچر او دا تصویر شو، د دې سایز به هم دغه 1.5 ورکو. کلیر شو؟ بیا به زه ریفرنسز کلیک کوم، انسرټ کیپشن د فیګر 3 یا داسې هم کېږي، تاسو نیو لیبل کلیک کوئ، دې له بل څه نوم ورکوئ، خو فیګر 3 شو. بهرحال په سبق کې چې مخې ته د کم تصویر ضرورت راځي نو تاسو به صرف لکه سی او سی سو کراس ریفرنس به کلیک کوئ، ریفرنس او سره به راشي کراس ریفرنس. په دې ځای کې چې کم تصویر ستاسو په کار وي د هغې هغه فیګر 1 دی، 2 دی، 3 دی، څه شی دی به راوالی. لکه فیګر کلیک کوئ تاسو، فیګر 1 2 3 فار ایگزامپل فیګر 2 انسرټ کلوز. نو په دې کې موږ هغه تصویر ونه لګو، خو موږ دا وضاحت وکړو چې که ته دغه تصویر وینې نو ته فیګر 2 چې دی هغه چې هغه د دې سره ریلیټډ دی. یا په بل ځای کې بل تصویر په کار شو، په ځای د دې چې هغه تصویر زه دلته دوباره ولګوم، ځکه ټول کتاب خو به بیا له تصویرانو نه ډک شي. د دې وجې نه زه څه چل کوم، کراس ریفرنس کلیک کوم، دلته به بیا فیګر راواخلم او فرض که فیګر 1 انسرټ کلوز. که سی تې مخې ته لګوی او که نه لګوی، خو دا صرف دغه تصویر حواله ورکول دي، د هغې هغه ریفرنس ورکول دي. سی مې دې مخکې راوستو، سی فیګر 1 سی. اوس ګورئ که دې ځای کې کنټرول بټن څوک ونیسي او د فیګر 2 کلیک کړي چې دی به سی د دې تصویر له راځي، تاسو وینئ که نه؟ دغه شانتي که تاسو کنټرول بټن ونیسئ او فیګر 1 چې دی هغه کلیک کړئ، فیګر 1 دا دی، کنټرول بټن ونیسئ فیګر 1 کلیک کړئ نو دا به ډایرکټ څه له راځي؟ فیګر 1 له به راځي. کلیر شو؟ که د دې نه علاوه تاسو د دې تصویرانو یو فهرست جوړوئ، تاسو کنټرول اینډ بټن ورکړئ، کنټرول اینډ په اخره کې د دې تصویرانو فهرست جوړوم. فهرست مطلب چې لکه کم تصویر په کمه صفحه دی، د هغې هغه فهرست دلته به خالي په دې پیج کې راوړو. نو د هغې دپاره اسانه طریقه ده چې تاسو انسرټ ټیبل اف فیګر کلیک کړئ، په دې کې یو فارمیټ خوښ کړئ، هر یو چی کلاسیک پکې راوالی یا هر یو چی. اوس په دې ځای کې سره واله فار ایگزامپل فیګر ټیب هیډر مطلب داسې یو لاین غونته کې بتلی، بیا اوکې کلیک کړه. نو چې فیګر دې کلیک کو نو فیګر 1 2 3 1 ګوره، او فیګر 1 چې دی دا په 1 پیج دی، فیګر 2 چې دی هم په 1 پیج دی، فیګر 3 چې دی نو هغه په 2 پیج دی. که تاسو چېرته کنټرول ونیو په دې فیګر 2 باندې کلیک کو چې دی به سیده هغه تصویر ته ځي کم نه چې موږ فیګر 2 نوم ورکړی دی. که تاسو په دې منځ کې یو بل تصویر را دننه کو، فار ایگزامپل زه یم چې اوس په دې ځای کې دا ځای کې یو بل تصویر را دننه کوم، انسرټ پکچر دا تصویر شو، د دې سایز هم فار ایگزامپل موږ ونکو 1.5
او دې له مې نوم ورکو ګوره چې څه شو دا تصویر دی نو ریفرنس انسرټ کیپشن د فیګر 4 شو اوس کنټرول ان باندې اخیری دا ته لاړ شو دا څه کا په دې لپاسه کلیک کا او دلته صرف اپډیټ ټیبل کلیک کا او اپډیټ انټایر ټیبل او اوکے وګورئ تاسو هغه فیګر 4 وته هم راځنه شو وروسته چې موږ کوم تصویر په خپل سبق کې په خپل کتاب کې په خپل میگزین کې یا په اخبار کې انکلوډ کړو هغه پکې اپډیټ شو نو دې لپاره زموږ سره دا انسرټ کیپشن انسرټ ټیبل اف فیګر اپډیټ ټیبل او کراس ریفرنس که په دې کې تاسو په کم ځای باندې نه پوهیږئ نو تاسو بیا په واتس اپ باندې میسج کولی شئ زه به درته خیر دوباره دا نننی ټاپک چې دی دا لږ شانې ټپ دی دا پوره دی تاسو پرې پریکټس وکړئ که بیا هم څه مسله وي ما نه تپوس کولی شئ